السلام علیکم د یو څو ورځونه د لچکداري د نور شیشې نه دی فلیکسیبل سولر پینل دا په انټرنیټ باندې ګرځي ډیر زیات وایرل خلکو یو ګوره لیټسټ ټکنالوژي د بای د ربر په شان تاویږي را تاویږي نه پې کاڼی اثر کوي نه پې گلی اثر کوي طوفان باران څه وته نه وایي لہٰذا د دې کلکو شیشو زمانه اوس لاړه اوس به خلک ټول دا استعمالوي بل سپکیم دي د یو ځای نه بل ځای ته په اسانه باندې مړه شي خو زه تا ته خبر وکړم دا لچکداري د نور شیشې چې کوم ته اوس په انټرنیټ باندې اینی دا په مارکیټ کې اوس نه دی راغلی دا لس کاله مخکینی مارکیټ وګوره ام موجود وي زه تا ته یو چارټ خیم هغې ته لږ په غور وګوره 2017 کال دی 2019 کال دی آلریډي د نن اووه کاله مخکې آلریډي د ده مارکیټ 416 ملیون ډالره دی 416 ملیون ډالر نو ته سوچ کوه چې د نن اووه کاله مخکې د دونه مارکیټ جوړ کړی دی 416 ملیون ډالر مارکیټ جوړ کړی نو دا به لانچ شوي سونه مخکې وي نو لس دولسو کالو نه مخکې که ته مارکیټ وګورې دا پکې موجود وي دا شیشې دا اوسنۍ نه دي راغلي خو زه تا ته خبر وکړم دوه کوېسچن اوس دلته کې پیدا کېږي او کوېسچن یې دا دي چې دومره مخکې موجود وي نو خلک د دې استعمال ولې نه کوي یار د کلکو شیشو نه خو دا ډېر ښه دي په اسانه وړلی کېږي راوړلی کېږي کاڼی ګلۍ باران طوفان څه ورته وایي نه یو خبره دویمه خبره چې دا اوس ولې وایرل شوې نو په دې دواړو خبرو باندې به ته اوس کلیر شي اولنۍ خبره دا ده چې دا دومره مخکې نه په مارکیټ کې موجود وي لس دولس کالو نه مخکې موجود وي خو خلکو نه استعمالولې د هغې وجه دا وه چې دا سالر فلیکسیبل پینل چې کوم لچکدارې د نور شیشې دي دا د دې کلکو شیشو نه ښې نه وي دا ښې نه دي د هغې نه ولې زه تا لږ په خبره پوه کړم دې خوا وګوره دا فلیکسیبل سولر پینل نه دی ګوره سولر پینل آلریډي تاسو ما په دې پوه کړي وای چې د سیلیکان نه جوړ دا کوم توروالی ایسي دي دا نور دا رڼا رانیول او بجلی تاړول کار دا کوي نو د دې د پاسه بیا کور لګولی دی د حفاظت لپاره اوس چې کوم دا کلکې شیشې دي دا عامه شیشې چې خلک د کور د پاسه لګوي په کاڼي په ایستلو سره چې ماتېدی شي نو د هغې د پاسه د دغه سالر سیل د حفاظت دپاره یې دغلته کې لګولی ګلاس شیشه انکیپسولنټ ورته لګولی اوس ښکاره خبره ده یار په شیشې باندې ګلۍ دړادړ را پرېوځي یا په کاڼي را پرېوځي خو ماتېږي به بل طرف ته د دغه ګلاس په ځای باندې په دې فلیکسیبل لچکدار شیشه کې پی ای ټی استعمال کړی دی پولی ایتایلین ټرپتالیټ پی ای ټی پولی ایتایلین ټرپتالیټ او دا یې پکې ځکه استعمال کړی چې یو خو دا لچکدار دی میکینیکل ریزیسټنس یې ښه کافي دی چې په اسانه باندې په شیشې ته ماتولی را ماتولی نه شي د پلاسټک مثال دی صحیح شو ربړیز پلاسټک دی نو یو خو په دې کې دا فایده شو لچکدار شیشه دی جوړه شو بل دا ټرانسپیرنټ هم دی ٹرانسپیرنٹ مطلب دا چې د نور رڼا د دینه خولي پاس کیږي نو خکته چې کوم هغه توروالی د سیلیکان هغه سل لګېدلی دی کنه هغې ته هغه د نور رڼا رسي نو بجلی تیارولی شي او بل حرارت هم ورته په اسانه څه نشي ویلی دی ترمل ریزیسټنس ډېر ښه دی گرمایشی پاسانه نشی خرابولی نو دغلته کې اوس د دې د کور کولو لپاره چې د دې شیشې د دې غم نه خلاص شو چې کانه پر اپری وز یو مات شو مایکرو کریکس پکې راځي او بیا کار پرې دی نو دا لچکدار سیز وته لګوا پی ای ټی پولی ایتایلین ټرپتالیټ اوس د کې مسله دا ده کنه د پی ای ټی کې چې کله د باندې د نور رڼا لګي یاد ساتها د نور پر رڼا کې خاص قسم ریز دی هغه ته مونږ یو وی ریز وایو الټرا وایلیټ ریز یو وی ریز ستا په دې سرمن کې دا توروالی چې دا نور کاز کوي کنه میلانین چې پیدا کوي نور ته چې څوک ګرځي نو تور سان ته جوړیږي تک تور شي کنه د هغې وجه هم د الټرا وایلیټ ریز دی خطرناک ریز دی د اوزون لیر زمونږ نه رامنې کوي هم ښه کافي حده پورې نو دا یو وی لایټ چې کله په دې پی ای ټي باندې پرېوځي د دې نور د لچکدارې شیشې د پاسه چې کم کور دی پی ای ټي نو د ده ډیګریډیشن کېږي دا خرابیږي د هغې سه خبرې ولې دا ایتایلین دی یو ارګینک کمپاؤنډ په دې کې موجود دی کاربن یو کاربن د بل کاربن سره بانډ جوړ کړی دی ولې دغه بانډ مات کی او کاربن ریډیکل ته جوړ کی دې ته بیا موږ وایو نیاس نیاس مطلب نان انټینشنلی ایډډ سبسټانسز مطلب د سیزونو پکې پیدا شي چې هغه سیزونو ستا په کار نو یو قسم له پکې خیره پیدا شو لکه ته چې بادرنګ راوالې بادرنګ خورې نو بادرنګ نه چې هغه زګ تراړی زګ خوستا په کار نه دی کنه دغه شان دغه یو اکسترا پزول چیز په دې شیشه کې دنه پیدا شو نیاس نان انټینشنلی ایډډ سبسټانسز نو دا نان انټینشنلی ایډډ سبسټانسز نه دا د دې شیشه د دې لچکدار شیشه عمر کم کی عمر دې سي کم کی چې ستا چې کم د نور رڼا بیا په دې باندې پریوزي دا تعالی او عمر بجلی نه درکې سونه به په اوله کې درکوله نو آوټپوټ د دې کم شو نو رورو د آوټپوټ کمیږي نو بیا په اخر کې د سي مزه نه ای نو په دې وجه باندې خلکو دا ٹرائی کړه خو خوندې ونه کو نو بس دای په زول لري کو او هغه چې دی نو هغه افیشینسی داسې نه کمیږي افیشینسی چې اوور آل ته هم ګوري د ده افیشینسی نه ده افیشینسی ده دا افیشینسی د دیارلس فیصدو نه والا د شپاړس فیصدو پورې ده او دا چې کمی کلکې شیشې دي دا ګلاس په چې لګېدلی په کاڼي او په ګلو وغیره چې ماتېدی شي نو هغه دی تقریبا د شپاړس فیصدو نه راواله د دویش فیصده پورې او دا ایله د شپاړس فیصده پورې ده هغه د دویش فیصده پورې ده نو د هغه افیشینسی خوه
پدی وجبانی د دې استعمال خلکو دومره اونکو چې دومره د مخکنه د کلونو مخکنه موجود خو بیا هم خلکو دون استعمال ونکو او د دې استعمال برقرار روان دي د اغین علاوه کته د دې قیمت هم کتلې وې کنه نو د دې قیمت داسې و چې ته یو واټ پیک صلاحیت د چسونه بجلی پیدا کولې شي د خرچه پر اتله تقریبا $15 پورې د په جوړیدلو کې ادم صحیح شولا او د چې کوم خرچه راتله د یو واټ پیک ته پارانو تقریبا $2 راتله نو د قیمت هم دنه کم رااله نو چې یو سیز ارزان هم دی او مال ډیر وخت کارم کوي او یو سیز ګران هم دی او لږ وخت کار رااله کوي نو زه به کم یو ولم قابل بالم البته د دې دا فائدہ شته چې دا ماتیږي نه د پښانت څنګه چې دا ماتیږي په دې باندې یو خو وړې راوړې ځان سره زیات نشي دا وړلې راوړې شي بلکې په دې باندې کانه یا سو غلې ولې وشول نو مات شي به دا نه ماتیږي خو په دې کې مسله دا چې دا ډیګریډ کیږي بار بار په نور لګي د عمر رو کمیږي خرابیږي د مایکرو کریکس د وجه خرابیږي او د قشانت کې د دې یو فائدہ نه د فلیکسیبل د دې یو فائدہ په دې باندې د ویټ مطابق دا ولې سپکوالی چې زیاتوم چې یو کیلوګرام دا تاسو 60 واټ شپېته واټ پاور درکولې شي او د دې کلکو شیشو یو کیلوګرام تاسو صرف 15 واټ پاور درکولې شي د دې ساده مطلب بزته تا دا ویم کې مثال کې تور پر دا کلک شیشه او دا لچکدار شیشه ته د دوه شیشې راوالي چې د دوانو طاقت پاور یو عمرې صحیح شو نو دا لچکدار شیشه به د دې کلک شیشې نه سلور چند سپکې سپکې نو پاسان باندې وړلې کیږي وړلې کیږي دا د یو پازیټیو پوینټ خو هغه پازیټیو پوینټ دې سی او چې زمارو را شیشه ډېر کم کوزه د سړی په کار راځي چې د یو ځنه بل ځته ویسي باقي دا خلک لګي نو اوس چې نقصان د سده چې عمر کمیږي پیسې سیوا راځي او صرف دغه فائده ده چې ماتیږي پاسانه او د یو ځنه بل ځته وړل کیږي او بل طرف ته دغه پاسانه ماتیږي زس حفاظت وغیرہ به وکي د یو ځنه بل ځته نه وړل کیږي زی اسیم په کور لګوما خو افیشنسی سیوا د بجلی له خره کې په اسانه خرابېږي نو او قیمت کم ده نو سبب یاد خو خو په دې وجه باندې د په مارکیټ کې داسې یو بوم نه چلولې خو په دې باندې ریسرچ روانو ساينټیسټ کار کوي ساينټیسټ په کار کوي هغه وایي چې دا د الټرا وایلیټ ریډیشن دا مسله چې کوم په پی ټی باندې کېږي چې دا موږ ختم کوو چې څونه کمولې شو چې کمی کوو چې دا سی وای سبستانسز په دې کې بیا نه پیدا کیږي او د عمر نه کمیږي او د برابر بجلی ورکوي او بل په قیمت باندې هم دوی فوکس کوي چې دا قیمت هم کم شي نو اوس چې بجلی آوټپوټ هم مال خرا کوي او قیمت هم کم شي او بیا ماتی ګراماتی کېم نه او د یو ځنه بل ځته مړل کېږي نو بیا ګورې بيخي مارکیټ د دې بیا د کلک شیشه تلې والا کلک شیشه دې بیا وړ غیا دا بیا لاړه نو اوس په هغه باندې چون کې کار روان دي نو رورو د لچکدار شیشې مارکیټ ته راوځي رورو اډورټایز کیږي خلکو ته په قلار قلار باندې ښکاری خو خیر هغه پورې لا رسیدلې نه دي ځینې ساينټیسټ وایي چې تقریبا د 2027 پورې د 2020 پورې به د دې مارکیټ د 114 ملیون ډالر نه اوړېدلې مطلب دومره خلکو باغستې رورو په خلک پنځه وره چې خوريږي به په خو هغه به ډیپند کوي چې څونه دا سیوا ښه کار سړی دی کوي ارزانه پریوزي او عمر یې په اسانه باندې نه کمیږي سیوا وخت سړی دی کار کولی شي نو خلک بیا انویسټمنټ پدې کوي بیا به حقیقت کې د مارکیټ وغورځيږي خو لا فی الحال د په مقابله کې دا دومره څوک خوښی نه دا لچکدار شیشه دې ځای پر خبره کلیر شوه اوس د دې ریزن چې دا کومه کلکه شیشه وه د دې دا مارکیټ دونه را پرېوته ولې دونه ارزان ولې شو نه دا ماته سو د دې نه مخکېنی لیکچر کې پوهې کړی وي چې د دې نه شاته پیور جیو پولیټیکل ریزن دی د چین او د یورپي ملکونو او د امریکې په خپل منځ کې یو زد روان دی په مارکیټ باندې د هولډ اغستلو او هغه کې چاینیز په دې کوشش کړي چې تاوان نیم پکې وکړو کنه خو مارکیټ راندې نشي وړلې نو هغه په دړادړ د شیشې جوړی په ارزان ریټ باندې چې څونه په ارزان ریټ مارکیټ کور کولې شي نو کوشش کوي چې کوري کې د اغه د وجه نه دا انتهایی ارزان شوي او لا پکچر ابي باقی هه کېده شي نورم ارزان شي او البته دا پکې کېده شي مي بي دا یو چانس ز خپل پرډکشن کوم که په امریکا کې الیکشن وشو او د ډونلډ ټرمپ حکومت رااله بیا مې بي چې واپس ګران شي خو بیا مې بي چې واپس ولې ګران شي دا زولې ويم ځکه چې جو بایدن په فازل فیولز په پروډوسرز باندې سوک چې دا تیل او پټرول او د دې مارکیټینګ کې دا پیدا کوي روباسي خرڅې د دې نه ګټه کوي په هغه باندې خو کافي ریسټریکشنز لګولې هغه وی چې دا سولرایزیشن مونږ وکړو د ډونلډ ټرمپ چې د نو د اغوی سره د ډونلډ ټرمپ پالیټکس له غونټه کې ریلیټډ دی د ډونلډ ټرمپ پالیټکس له سپورټ د زیاتو کسانو چې کوم ملاویږي پاره کې زیات کسان دغه د تیل او د ډیزل او د نېچرل ګیس او د دې کار کول والي دي د پروډوسرز دي نو د ډونلډ ټرمپ راتلو سره مې بي هغه د غینې ریسټریکشنز لري کې خچو اوس د غینې ریسټریکشنز لري کړو نو ته ماتو وایو خو د چاینا غونټه جاین ناز چې هغه د سیارزان په بلا مقدار کې شیشې پیدا کوي او بل خو
تیل نه مغه ریسټریکشنز لري شو هغه تاسو خلک په اسانه اپروچ کولی شي تیل مغه ستې شي نو د یورپ چې کومې کمپنیانې دي هغه به هارو مني چې یاره بس پرېدو مړه د مارکیټ د چاینا ته پرېدو چې کوي او چې کله یو پرم چاینا ته پته ولګي چې اوس په مارکیټ باندې زما گرفت رالی یورپی یونین او امریکا دوی هر اومنو نو دی به بیا د ګټې د پاره دا شیشي واپس ګرانی دم پاسیبل ته زه نه وایم چې 100% به داسې کیږي پاسیبل ده که د ډونلډ ټرمپ الیکشن کې ډونلډ ټرمپ د جو بایډن مقابله کې وګټله نو دا غریزنه تاسو په کلیر شوی چې ولې لچکدار شیشي اوس مارکیټ ترالی او روان وخت کې د دې سره سکیدو والی دي. جزاکم الله خیر.